غائب نوم زما مصروفیات دي سي او شي ز مطلب اردو انڈسٹری کی زیادہ مصروف ہے نو اگے د وجہ نما ٹائم نشو ورک ولے پختو انڈسٹری تا چھ دین اگے تہ ہمنگ انکار نہ شوکا ولے او لگا کارنم ڈیر کڑی دی سرم پہلا زل تا کار چ دی سر وکو بیا سیر خان سره ملو شو ما دوی ما تو ول چ قبل چا ویل و نت لما او جو کہ تا سورا لے نو دما ڈی ریسپیکٹ کی دی ڈی ریسپیکٹ کوم دا مو دا دوڑ ڈی ریو ریسپیکٹ رشتہ دا وے اللہ دی ساتھی دا مخ کی اگی تو پتہ لگی چ زما پ کس کریکٹر دے لگا مطلب کار کے اسنا مجھے کار کم نو دی مسو گوری ولی ډیر زبردست ډراما دا فیملی ډراما دا کم چې دی ډایریکټر دی امجد نوی صاحب دی ډیر مود پس لکه تاسو خو پته چې لکه موږ کافی کار کړی دی ډیر مود پس ما ته داسې لګی چې بیا هغه وخت راغې د ډرامې نوم دی سوي سپوږ مې بالکل د امجد نوی صاحب ډیر ښه سکریپټ لیکلی دی او ان شاء الله ډرامې خو به تاسو ډیر کتلی خدای یو بل لنګ ډراما دا او دا چې وګوري نو بیا به تاسو په خپل وایي چې واقعي دې کرکټرانه غشي دی ماہر عملیات و تعویذات علامہ ابو احمد متوکل دنیا میں ہلچل مچانے والی قوتوں کے عامل کسی کے دل میں محبت پیدا کرنے والا خاص عمل ساس بہو کا جھگڑا ہمیشہ کے لیے ختم وہمی اور شکی مزاج شوہر ہمیشہ کے لیے تابع اولاد کا نافرمان ہونا کاروباری بندش بیرون ملک سفر میں رکاوٹ ہر قسم کی بیماری کا خاتمہ اولاد کا نہ ہونا طلاق کے مسئلے کو فوری حل جادو ٹونے کے اثر کا مکمل خاتمہ تاسو مته تختوري د ګلاب زندگی دا د زکه خزما داسې خراب زندگی دا د زکه خو د خلکو په خبرو دوک کیګو زمونږ لره وته د کتاب زندگی دا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدرمنو مرادری کاټلنګ ما د فرواز ټی وی لخوا اورن یو عرب بیا موجود ما د زرغون ټی وی پروډکشن په یو د ډرامې پسټ باندې قدرمنو د دې ډرامې هدایتکار چې کوم دی زمونږ نو موړ هدایتکار امجد نوی صاحب دی کوم ګورو په دې دور کې چې لکه ډراما ډیره زیاته کم جوړیږي خو بیا امجد نوی صاحب ډیر زیات مصروف دی د هغه د محنت د سټرګل نتیجه ده په دې ډرامه کې زموږ سره ډېر ښکلې ښکلې اټسټان دي افسر خان لالا دی وسیمه میډم ده سحر خان ده میډم شهناز ده لیلا صدیقی ده فرا ده انورم ډېر ښکلې ښکلې اټسټان دي کوشش وکړو دوی سره د وسلور خبرې وکړو هغه درمنو د ټول نوړم به د امجد نوی صاحب سره خبرې اترې کوم چې د ډرامې ډایرکټر دی السلام علیکم جی وعلیکم سلام مراد خان د پرواز ټی وی نه په خیر راغلی اثر جی سو وای یو وار بیا ستاسو خپل راغلی یو وار بیا د زرغون ټی وی پروډوسر چې یو ځل بیا په امتحان کې اچول یو او بیا یو ډرام مونږ کو سوي سپوږمۍ سوي سپوږمۍ نو پدې زموږ چې کوم پروډوسر دی ما غته یو خاص ریکوست کړو کدا سویس پوګ مې په ما باندې کې نو پدې کې باپ مین کریکٹر کې با سحر خان دی بالکل نو هغه چې دی هغه ما ته ویل چې بالکل تاسو څنګه کوي هغه رنگو کوي د ما طرفه سره مسله نشته بیا سحر خان سره ملو شو ما دوی ما ته ویل چې قبل چا ویل و نه تلم او جو کې تاسو را لې نو د ما ډیر ریسپیکټ کی دی ډیر ریسپیکټ کوم د مو د دوړو ډیر یو ریسپیکټ رشتہ دا اللہ دی ساتھی دا مخ کی بالکل او کوشش دا چې زرغون ٹی وی دا پاره مونږ خنه خکارو کو هغه زول روایتونه بیا را ژوند کو کم چې به مونږ په سیډي په دور کیو او په دې فیملی ډرامه وایو بالکل دا هم فیملی ډرامه دا او په دې وجه دا ارتستان تاسو وګورئ نو ماخه مضبوط ارتستان ځان تر اوږد کړی دي او دعا کوم چې دا مونږ دا کوشش شې دا کامیاب شي مننه جی اقدر منو دو سیر خان سره دو سرور خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه تاسو ښه خپل علاقې ته پراتک در ټول لړم به هر کالي وای ما ډیره مهرباني ډیر وخت بعد یوټیوب پر ډرامه کې را لسه و جو سه پرول غیب دومره غائب نوم زما مصروفیات دي سی او شي ز مطلب اردو انڈسٹری کی زیادہ مصروف ہے نو آگے دا وجہ نما ٹائم نشو ورک والے پختو انڈسٹری تا نو دے وجہ نا لگ شانتی گیپ را گئے نو امجد نوید سر شے ما تا آفر وکو شے زما ڈرامی کی تکار وکا نو دو تا ما انکار نشو کا والے دی سر اتا زمک کم دیر زیاد کار دیر زیاد ما کار کرے بلکل ٹائٹلی دے باندی کھڑی بلکل آہ بلکل نو یوزل بیا مطلب ٹول مونگا ٹیم راغون شو دوبارہ مونگا کار شروع کو دیر خل لگی او الله دې وکړي چې دا ډراما ډیره زیاته کامیاب شي دې ډراما کې تاسو خپل سره کریکٹر سپت اساس سره کریکٹر دې ډراما کې
جی ما تا خپل کریکٹر پته دا خو زما کریکٹر کا ز خپل خلی باندې واغی صفایدا نشتا دا ڈرامہ بتا سو ګورې نو تاسو ته خپل پته لګی ٹائٹل کریکٹر دی مین کریکٹر جی مین کریکٹر زما دی امجد نوی سے پوالی سر نور سو ورغړی ډیر ښه انسان دی ډیر ښه ډایریکٹر دی او بلداشی خپل پکار باندې کمپرمائز نه کوي پدی باندې مطلب ز د دو تعریف کوم شیخ خپل کار ډیر سنسیریټی سره کوي ایمانداري سره کوي ایمانداري سره کوي اقدر منو میڈم شہناز مون سر موجود دای سرم دو سر خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ میڈم سنگ علی ٹک ٹاک خیر خیرت ہے سو ویل غڑے دی ڈرامے په حوالے سرا زو یوا ز پانی ڈراما خدا نا چے ډیر زبردست ډرامه دا فیملی ډرامه دا کم چې دی ډایریکټر دی امجد نوی صاحب دی هغه چې کلم ډرامه جوړ کړی دی نو فیملی دا پارې جوړ کړی دی او دغه جگہ دومره ټسټان را ټول کړی دی نو ډرامه ډیر ښه ده نو مینوالو تاسو دا ډرامه هم ښه وګورئ او بیا به تاسو ته پته ولګي چې دې ډرامه کې څه دی قدر منو لیلا صدیقی والا ډیر خپل السلام علیکم وعلیکم السلام لیلا څنګه الحمدللہ تاسو خیر ټیک ټاک والله زما طبیعت لک ټیک نو په دې وجه باندې طبیعت ټیک نو بیا ډرامې لرالي نو وسو وجه امجد نوید سیبا چې دې نو هغه ته مونږ انکار نو شو کولای او لکه کارونم ډیر کړی دي سره پہلا ځل دا کار چې دي سره وکړو امجد نوید سیب سره مخې کار نه کړی نه جی نه مې دې کړی کارونه مونږ ډیر زیات کړی خو امجد نوید سیب سره مې کار نه دې کړی وسه پورې نو زم موږ دې قسمت ته ګور چې هغه سره کار راوړو نو باید لګي بګي زما ته بیا ټینګ بیمار شم نو کار وو کې مزه نید برشتا ان شاء الله کوشش وکړو چې کار وکړو اقدر منو پر میډم سره ولال السلام علیکم وعلیکم السلام ټولو کتونکو ته سلامونه سوال غواړم ډرامې په حوالے سره ویل خو دا غواړم چې د امجد نویس سیب په ډرامه کې خو بیخي ز خبرې کولې نشم ولی چې هغه ماشاءالله کا هر اکټر دی کاغه مین کریکټر دی کا سیکنډ کریکټر دی خو هر یو کریکټر په خپل ځی باندې ښکاری ستا په دې ډرامه کې څه کریکټر دی زما په ډرامه کې هیڅ کریکټر نشته خو چې کلمې نوالو ګورې نه غي ته پته لګي چې زما په کې څه کریکټر دی لکه مطلب ښکار کې اوس نه جی کار کم نو دی وسو ګوري ولی اقدر منو دی وخت زمو سره یو سینیئر اکټر زمو د پی ټی وی زمو د ټی وی د سټیج وړ تکړه هنرمند وسیمه میډم موجوده السلام علیکم وعلیکم السلام میډم څنګه شکر الحمدلله ز ټیک ټاک یم سو ویل غوړې د دې ډرامې په سیټ باندې موجوده سو ویل غوړې ډیر مو د پس لکه تاسو خو پته د چي لکه موږ کافی کار کړی دی ډیر مو د پس ما ته داسې لګي چې بیا هغه وخت راغی څنګه بچی دا د ټری فلمز یو دور و موږ په لاهور ته تلو موږ په مختلف ځایونو کې شوټ کول بیا ایز ا ډایریکټر امجد نوید دا غنوم چې کم دی دا سم محتاج نه دی تعریف محتاج نه دی او بیا لکه ډیر مو د پس په دی باندې یو دام ډیر خوشو چې ډیر مو د پس موږ خپل زړه آرټستان سره ملو شو نو الله دې کی چې هغه وخت بیا راشي او موږ غ شانتي زمو هغه شان ډایریکټرانی او هغه شانتي خپل لوړ دی هله ګلو هغه جی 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 ثانک یو سو مچ ثانک یو حضرت منو سینیئر ډایریکټر افسر خان الله مسر ولاله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حالې ښه ټیک ټاک ته ته سو ور غوړې دې ډرامې په حوالے سره ګرانو مینوالو دې ټیم کې مونږه د ډرامې په سټ باندې ولاړ یو سویس پوګمې د ډرامې نوم دی سویس پوګمې بالکل د امجد نوید سیب ډیر خاص سکرپټ لیکلې دی او ان شاء الله ډرامې خو به تاسو ډیره کتري خدای یو بل لنګ ډرامه ده بالکل او دا چې وګورئ نو بیا به تاسو په خپل وای چې واقعي دې کې ترانه غشي او دا ډرامه ډرامه ده بالکل ٹھیک شوڑے رہا مدد مہربانی ہاں قدر منو ڈیر ضربہ ان شاء اللہ دا ڈرامہ آنی رکھی گی دی ریکارڈنگ ڈیر پتی زیا سر روان دے سوی اسپوگ میں دا بر زرغون ٹی وی پروڈکشن دا طرف ریلیز کی گی او ان شاء اللہ چی ڈیر ضربہ دا جوڑ شی اوستاسو تاستا با آنی رشی بیر مننا